ابو ذر غفاری رضی الله عنه نو ابو ذر غفاری رضی الله عنه باغ وبکاو چې باغ یې وبکاو او به را پریخي اوس که ما په پټي باندې اوبه را پریخي او یو سړی زما غا شامې اوشلی لختې غپول اوشلی او اوبه زما بل طرف ته لاړې شي زه به ویم چې ښځه به دا پټې په څه باندې اوبه کوم زه هغه سره شر کوم نو ابو ذر غفاری رضی الله عنه اوبه را پریخي دی او باغ اوبه کوي ډېر ځای اوبه کړی دی څه پکې پاتې دی په خټو کې په اوبو کې ابو ذر رضی الله عنه ولاړ دی یو کس داسې حرکت وکړ چې د حضرت ابو ذر غفاری رضی الله عنه د لختې هغه شامې وشلېده اوبه ټولې لاړې خورې شو ابو ذر رضی الله عنه ډېر زیات په غوسه شو چې انصافداره دا دې څه چل وکړه دا خو تا زما هغه شامې وشلولې اوبه خو ټولې خورې شوې باغ به اوبه کوم پسه ډېره زیاته غوسه ورله دغه وخت کې ابو ذر رضی الله عنه سوچ وکړه چې دا حالت د غصې دی په دا حالت ما نه څه تقاضا کوي بس دې وخت کې د دواړو جهانو سردار مبارک فرمایلی څه دي نو امام الانبیا فرمایي چې کله تاسو له غصه درشي نو بیا که ولاړې نو کښېنه نو که په ناسته باندې تا نه دا غصه لاړه خو ډېره ښه پخه او که په ناسته باندې م درنه غصه لاړه نو بیا اړخ ولګوه سمله نو غصه به درنه لاړه شي نو حضرت ابو ذر غفاری رضی الله عنه وکتل چې دې وخت کې امام الانبیا څه ویلي دي ما له څه کار پکار دی په ما غصې غلبه وکړه څه به کوم نو دغه حدیث ورته رامخکې شو چې غصه درله درشي کښېنه سمدستي ابو ذر رضی الله عنه کېناست په هغې خټو کې کېناست په هغې اوبو کې کېناست جامې یې هم لمدې شوې او جامې یې د خټو شوې حالان کې که زه تو نو موږ به وي یروږه کینو په دې حدیثو عمل کوو خو د دې خټو نه به اخوا لاړ شم نو په اوچه باندې به کینم د دې اوبو نه به اخوا لاړ شم په اوچه باندې به کینم موږ به بیا هم دا چل کړی وی ابو ذر رضی الله عنه وایي نه امام الانبیا وایي غصه درله راله پدلس کینه دا نه چې اخوا به ځي اخوا به کینې په هغې ځای باندې ابو ذر رضی الله عنه کیناست جامې لمدې شو جامې د خټو شوې په حدیث باندې عمل وکړ